سنه 707 هلکه زوی مسیفیانو کتاب دی کنه د دیوبندیانو کتاب دی دیوبندیانو دا لیکلی دی ښه یاره تل لعنت دی پاغه دیوبندی چې د خپل اکابرو کتابونو نه خبر نه دی بیا هم راپاسو د ابن تیمیه په سر باندې صابون وي او داغه سر وینځي را وینځي د بعضې کسان ما یادی چې د دیوبندیانو سخت خلاف دی او د دیوبندیانو بېدبي کوي کله وحاش د دې په غوږ کې ودري هغه دیوبندیان نه معاف کوم چې هغه د شیخ نشدي د ابن تیمیه او د پنجپیریانو د وهابیانو د معتزله او طرفدار خلک دي هغه دیوبندیان چې حنفیان دي د فقه حنفي نه تیربیر کېږي نه او په عقیده کې ماتوریدیان دي زه د هغې لاسونه موچي کوم دغه دیوبندیانو زه لاسونه موچي کوم چې په عقیده کې ماتوریدي اهل سنت والجماعت او مذهب کې فروعو کې حنفي خپل مشر یې ګڼم پښتو باندې پوښ خدا خو بس هغه پښتو خبره ده وی یو بدی یو بدنامي او وی چې رښتیا راځي وی دروغ وکړي وران کړي نو بزما بارک یې دومره ډېر خلک په دې بدګمانۍ کې اخته کړي وي د دیوبندیانو سخت خلاف دی وي د هغې د اکابرو بېدبیانې کوي هلکه تاسې پوه شوئ چې صحیح دیوبندیان دي مونږ خو د هغې قدردان یو دا خو چې دا کوم پکې بدعقیده خلک دي جبریو ته مجسمو ته لار جوړوي د هغې ټټوانو تالي سټ دي او د هغې نه متاثره دي هغه نه معاف کومه زما قانون کې هغې سره معافي دا نشته من اهل السنه او وی بعضې د اهل سنت والجماعت نه هغه د دې مخالف دي كالشيخ احمد ابن تیمیه ومن اتبعه دې کې درته خبرې کوم چې زه خو اهل سنت کې داخل کو خو اهل سنت کې داخل نه دی ښه ځکه زه به ډېر تصریحات پیش کم حتی چې دا په دې زمانه کې دا کم بعضې دیوبندي حضرات اهل سنت کې داخلي حنبلي المذهب ورته وي د توحید خدمتګار ورته وي د شرک جرړې کټ کوونکی ورته وي زه به د هغې په خلاف د دیوبند تصریحات او کتبو اجله دیوبندي شیوخ پیش کم او د مشهور دیوبندیانو تقریضات به پیش کم چې هغې د اهل سنت نه خارج کړی دی هغې ویلي چې د اهل سنت نه دي دته چا اهل سنت ویلي دي چا ورته خارجي ویلی چا ورته مجسم ویلی زه به تصریحات پیش کم حتی د علامه سبکي حواله به درکم چې هغه ورته ډېر بد کنزلم کړي ابن الفاعلیم ورته ویلی دی پوه شوې په خبره باندې مونږ اوس د چند کتبو حوالجات پیش کوو چې هغې ورته مجسم ویلی دي او مجسم څوک وي خارج عن اهل سنه والجماعه وي که نه هلکه دفاع درس نظامی د مولانا رشید احمد مقدمه پې کړې ده مولانا سجاد حجابي صفحه 263 او صفحه 264 خبره باندې پوه شوې فصل اول ابن تیمیہ کے متعلق چند گزارشات چونکہ ابو الحسن علی ندوی نے اپنی کتاب تاریخ دعوت و عزیمت میں ابن تیمیہ کے منطق وغیرہ پر کی اعتراضات کو دلیل بنا کر معقولات کے خلاف قلم اٹھایا ہے ابن تیمیہ عبارات راغستی دی اور د منطق پر خلاف اعتراضونه دی جوړ کړي دي اس لیے ابن تیمیہ کے اعتراضات کے جوابات تو ابو الحسن علی ندوی کے باب میں بیان کیے جائیں گے اب آلتا ذکر کو سردست یہاں آپ کے سامنے ابن تیمیہ کے بعض ان عقائد کو بیان کیا جاتا ہے جن میں وہ اہل سنت والجماعت کے مسلک کے خلاف چلے ہیں چې د اهل سنت والجماعت د مسلک خلاف چلیږي د اهل سنت وي دغه د لوسی تفرد شو پوښ په خبره ایسے مسائل کی تعداد اگرچہ زیادہ ہے د داسې مسائلو چې ابن تیمیه ورکې د اهل سنت والجماعت د مسلک خلاف تلے بھی ډیر زیاد دے لیکن چونکہ اس کتاب کا موضوع دفاع درس نظامی ہے اس لیے یہاں ان مسائل سے تو صرف نظر کیا جاتا ہے البتہ بطور نمونہ چند مسائل کی نشاندہی کی جاتی ہے اگر ټول مسائل صرف نظر ګرځو ځکه کتاب موږ صرف د درس نظامی په دفاع کې لیکلې
چې چا په منطق اعتراضونه کړي او سهاره د ابن تیمیه د اقوال واغستې ده هغه مجاب کړي دي مونږه. خو زه بیا هم چن یو څو او اچم نمبلا صفحې دي چې دوه کلي په صرف پدې کی خبره باندې پیږي او بیا کتاب کې خیانت هم شوی هغه دغه نشاندهی هم درته کوم چې غټ دومره پاڼې ته نه چوخ کې دي خنیش چاپ نه وخ کې ځکه د ابن تیمیه پریشن شروع اته بیخي دیګه کړي تحریف خود دې کار دی کړ. نو ګوره وتخه البتہ بطور نمونہ چند مسائل کی نشاندہی کی جاتی ہے تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ جس صاحب کا اسماء و صفات کے بارے میں عقیدہ جمہور کے موافق نہیں تو منطق و حکمت کے رد میں ان کا قول کیسے حجت ٹھہر سکتا ہے. چې اسماء و صفات و مسئلے کے جمهور امت نه اهل سنت نه خلاف تړي نو منطق کې به کول څنګه حجت شي. مړه دیوال ته ولا ابن تیمیہ قول مونږ ته پیش کې. اس بحث کو چند حصوں میں تقسیم کیا گیا. نمبر 1 اہل سنت کا آیت و احادیث صفات کو اپنے ظاہر پر محمول نہ کرنا نہ اہل سنت اور آیت ظاہر نہ حمل خا. نمبر 2 اسماء و صفات کے بارے میں متقدمین کا مسلک. نمبر 3 خدا خوی لوی خبره کړی ده کنه د سبرا شورا شو د دا ټولې صفحې په لګېدلې دي ښه پوه شوې په خبره باندې. دا ګوره ما ته اوس دا صفحه پیش که که نه څویمه صفحه وه 263 او ما دا دومره صفحې راواړولې چې ټول د ابن تیمیه پریشنې کړی دی او 314 ته راغمه ښه پوش. نو فصل ادا بیا تاسو ګورئ ځکه ټیم نشته. فصل 2 ابن تیمیہ کے تفردات کا بیان. چونکہ آپ کے سامنے اسم و صفات کے بارے میں جمہور سلف اور ابن تیمیہ کے مسئلے کے درمیان فرق واضح ہو گیا. لیکن جمہور امت یہ دمر صفحوں کے د ذکر کو چې داغي سره یې دا امام احمد صاحب نے تعویل متشابہات کے ثابت کړي دي او د ابن تیمیہ ردونه په تعویل هغه ذکر کړي دي. پوش اب ہم ان کے کچھ اور اصولی تفردات عقیدہ کے تفردات نہیں ہو بس دے ورته اوس دغه وینو چې اصولی تفردات راغه ځکه عقیده خو تجزینه قبلې په مرتبه د ایجاب کلی کې ده خبره باندې پیږي کنه مومن به او د څومره معتقدات دي ټول پټوله ومانی که یو کې مخالفت راغی نو دا تجزینه قبل اهل سنت نه په خارجيږي من فارق الجماعت شبره مسله ده خبره باندې پوښ کنه. اب ہم ان کے کچھ اور اصولی تفردات ذکر کرتے ہیں. یوں تو ابن تیمیہ نے اصول و فروع کے بہت سے مسائل میں جمہور امت سے تفرد اختیار کیا ہے جیسا کہ احمد رضا خان بجنوری نے انوار البانی جلد 51 میں صفحہ 474 میں ان کے چند تفردات نقل کیے ہیں جن کو یہاں اختصاراً ذکر کیا جاتا ہے. نمبر 1 ابن تیمیہ کفریات و ریخہ. خدا عرش کے اوپر جالس اور مستقر ہے. سو کوئی دیوبندیانو لیکلی دي ما درته مخکې وی چې په دې باندې مقدمه چا لیکلی ده وایا سجاد حجابی سے پی لیکلی ده او تقریض په چا لیکلی سندل بابا جی. دویم تقریض مولانا سمیع الحق. دیم تقریض حمدالله جان ډاګی. څلورم تقریض مولانا سنوبر خان. پنځم تقریض شیخ مطلع الانوار. شپږم تقریض شیخ مغفور الله بابا جی. وم تقریض مفتی سیف الله صاحب. تم تقریض دیر بابا جی. نهم تقریض مفتی رضا الحق. لسم تقریض قاضی فضل الله. یو لسم تقریض قاری محمد عمر او دولسم تقریر مولانا فیض الرحمن او دارنګ راځه ورپس او مقدمه اوله مولانا سجاد حجابی. څه غب خو دیوبندیانو لیکلی دي چې ابن تیمیہ سوی اصولی تفردات دادی خدا عرش کے اوپر جالس او مستقر ہے دا عرش دا پاس ناس ته استقراری نیولې دي. کفر دی که اسلام دی پدې اهل سنت نه وته کنه اهل سنت دی نو ولوسی چې کوم خبره کې دا به دغه تفرد وی کنه وي چې بعض اهل سنت کې داخل کړي نو بعض اهل سنت دا خبرې کوي دا د اهل سنت خبرې دي. د اهل سنت سمیرات خو نه دي کنه کسان لري کتابونه لري عقاید لري ور بشو کتابونه بو ګورو چې غي دا د مجسمو د مشبهو عقیده ګرځولې کدا اهل سنتو کې هم نه چاوه اهل سنتو کې د عقیده نه چاوه. دویم
खुदा के अंदर दुनिया की सारी चीज़ों से ज़्यादा बोझ है। नंबर 3, खुदा जिहत फ़ौक़ में है, खुदे बरा दे जिहत द फ़ौक़ के दिन उज़बिल्ला। सलोरम क़यामत के दिन अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पर अपने पहलू में बैठाएंगे, खपल ख्वा के वे पार्श बांधे जान सर किए नहीं, कुफर दे के इस्लाम दे दाल सुन्नत नजर दे कद बदअकीदो द यहूदियान और मजूसियान बखली दी मण सोए मकदा से खबर यहूदियान कड़ी अगर जसो कोई दगो निकड़ी को लगदा से अगी न द कड़े खा। पिंजम खुदा का जिस्म होने से किसी ने इनकार नहीं किया। द खुदे द जिस्मियत ने विचा में इनकार न दे करे, यानी जिस्म दे वाले का पुश लका मफहूम मुखालिफ इबारातों के मोतबरी रवायातों के मोतबरनी पुश इबारातों की सी मोतबरी यदि मफहूम मुखालिफ सदे यानी खुदा ताला तो टूल खल को जिस्म में ले पुश खुदा की तरफ उंगलियों से इशारा हिस्सिया जायज़ है, गुत सर इशारा खुदे तविदा जायज़ दा। मंबा अलमलल व नहल पीश को चागवी ची कचा दा हदीस द मुतशाबिहात बयानवलो ची इन क़ुलूब बनी आदम बैन इस्बዐैन मिन असाबिर रहमान और प गुत इशारों का दा गुत कटकवली दा वाजिब दी यजिब क़ल्उ इस्बिही या असाबिही और कचा खलक़तु बियदैया के लसुनत इशारों का वजब क़त्उ यदैहि लसुन कटकवली वाजिब दी। इमाम अहमद से बराई वादा दे सिंह हम्बलियो। शपगम उवम खुदा की सिफत इस्तिक़रार और जुलूस अर्श, खुदा की सिफत इस्तिक़रार और जुलूस अर्श से मुनकिर जहमी जहन्नमी है। चे खुदे पार्श नास न गणी विदा जहमी दे जहन्नमी दे अहले सुन्नत पशिशो के जानू लीदो दे जहमी मो जहन्नमी मो न बस अगीबान दाफतो लगा वाला। अतम खुदा क़यामत के दिन सब चीज़ों के फना होने के बाद ज़मीन पर उतर कर इसमें चक्कर लगाएगा। और नहम क़यामत के दिन खुदा कुर्सी पर बैठेगा। लसम अर्श कदीम बिन नौआ है। बचे दे इनवान लगोले इब्न तैमिया के तफर्रुदात का बयान ब्यावी इब्न तैमिया के बास तफर्रुदात का तफसीली बयान उसे पे गस किए हो दो और तफसीली बयान पे लगा वले दे पुश पे खबर बांधी नुदा बियाडीर सफही मसले जिस्मियत बे इनवान लगा वले दे और डीर उगत बहस करे दे खुदा टोल सरफ नजर गरजोम द किताब उर्दू की दे जानते वाले पे पखपल बे उगोरे मुंग बसल मसले तरश अले कता से पूछो कपूनिश तराश दे ख्वाजिज़ रहमान दा गुस्ता वालिद से मादा तोहफा कड़े कना नदी की गोरा 320 सफ़े पूरे द जिस्मियत खबर टोल कड़े दखा बिया पक शपाड़ सफ़हात निश्ता 320 सफ़हा बरावाड़ो दा 320 सफ़हा दा और डायरेक्ट चाहता नागले दे खबर बांधी पुश नबिया वर के शपाड़ सफ़हात निश्ता 465 सफ़ा बिया ले गई सही दा कना बिया 480 न बाद तरदा चलाट शिदा सी तर 480 यानी अगर ऑपरेशन वर्ता या छापखाने वाला हो या चाराम तोप कड़े आगे वर्ता खोड़े ले लेते 480 आगे ना खो बिया 337 बिया शुरू की खबर बांधी पीगी यानी अगर ऑपरेशन मंस की द मन जोड़े देखा डीर शवे हम दे और नूर इतना दा सफ़हात वल्लाहु अलम जी चावर के उराने कड़े दा दगा चिदा कना मकतबा नो दा हमारे मतबूआत मिलने के पता मदरसा अरबिया कासिम उलूम और जी चा चाप करे दे दा नशर सोक दे गम पी निश्ता खो जबार हाल उराने पकी शवे दे ता पखपल उलीदो द इब्न तैमिया खुद दगा सड़े दे दन सबा द दावे द अहले सुन्नत के सम द नादरा दफ्तर के नस्त चाहता सर्टिफिकेट वर्की दा देवबंदी दे मसा देवबंदी दे और जो सोकते खारिजी अगत खारिजी तवे चदा द देवबंद बानी दे खबर बांधी पुश और जी बियारा पास इन तरानी द चावी द इब्न तैमिया तरानी दर शुरू और सरद शेख नजदी द मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी खबीस दाग तरानी दर शुरू की शुरू कई के न शुरू कई
حنبلی المذهب دی وی دا زمونږ کابیرو د اطلاع غلط راغلی وو او هغه بیا رجوع کړی دی اطلاع صحیح راغلی وو خو د کابیرو کې بعض کابیر حضرات داسې چې دا غیم خپې خوېدلې وي کې دې شي ورته فروټ راغلی وکورتا کې دې شي ورته پیسې راغلی کې دې شي د بو په خورانو راغلی ساده خلک ویریده متاثر شي و بیا کنه مونږ غیم مطلب دا دی چې دا نه وایو جناغي رستو شي ویني دي دیم رښتیا وي دا مولوی سي رښتیا وي بعض ورګي رجوع کړی دا چند دن اهل چند وقت دیو کا چند دن دی یو کتاب لیکل شوی اهل حدیث کے ساتھ هغه کې د ډیرو وکابیر رجوعګانې ثابت کړي دي خبره باندې پوښ کې دې چې چا ورته خپې دربولې اخوارانه میریدلی خو اطلاعات صحیح را رسیدلی دي ځکه صحیح را رسیدلی چې موږ د عربو نور علما اغي پیش کوو د شیخ نجدی د کور کسان پیش کوو د خاندان کسان پیش کوو چې دا کم اطلاعات علماء دیوبند ته راغلیو اغیم دا خبرې کوي چې زمونږ د رور کې دا مسلې ویو دا صحیح دي خو چې دی وی چې نه دا موږ ته غلط راغلی وي موږ رجوع کوو نو یا ورته تخفیض دربولې دی یا سلالچ مالچ مسله به پښتو باندې پوه شوي کې دې شي بس په خوا غریبیم ډیره وچرته خداسي بوجه کالداري ورته وړي یا افغانه او بس دی وی چې والله دا خو ډالری دي نو مسله په کې راغلی کنه نور خو زم سنوي بیا خلک خپکی صحیح ده کنه دویم ځان سره ولي کوي البصائر د حمد الله مولوی صاحب 219 صفحه تذنیب فی بیان احوال ابن تیمیہ الیمنی الحرانی صفحہ 219 یو ځل ما لاهور کې بیانو کو مبارک صاحب علیہ رحمت په دربار کې نو هغه کې ما د ابن تیمیہ یو حواله ورکړه چې ابن تیمیہ حرانی نون سره ح را الف اخر کې نون او حرانی دی دا کنه دا نسبتی دغه دی ده لکه دا تراشه دی غوارش ګوره الحمدلله مولوی صاحب لیکلی فی بیان احوال ابن تیمیہ الیمنی الحرانی الذي هو متمسك الفئه المنکره چې متمسک د فئه د ډلې منکر دی خبره باندې پوښوي کنه نو بیا زمون خو الحمدلله خیر خواهان ډیر زیات دي یو مولوی صاحب په دغه کال تلو لاهور شریف ته نو بیا دغه نه چاته پوسو کو چې بچا سے بیان وکړو ویا و بیان یو کو پس یو کو وی دغه څه بیان یو بس ابن تیمیہ ته حرامي ویلو پوش مالدل اوس د غوګونو علاج پکارو ابن تیمیہ حرانی نون وایم میم نو وایم ابن الفیلق ورته علامه سبوکی ویل زه خو سره بیا هم گزاره کو خبره باندې پوه شوې وی دغه څه بیان یو بس ابن تیمیہ ته دغه ویلو الحمدلله مولوی صاحب چې و به یستریح القلم ويشفي العلیل من الالم او په د سره دا قلم ته می آرام ورسیږي چې د اپریشن وکم او د بیمار درد ته په شفا ملويږي او سمرا شو ګوره دی بنديانو ګوره چې صفات یو کې وی ورته می آرام ملوش وقد ذکرنا له سابقا في الجمله یمخ کې موږ د خپل کتاب بصائر کې صحوال ذکر کړي وسناسه والآن نذكر حاله تفصيلا ويوسي تفصيلي حالتا ذکر کوما ثم استفت قلبك وی بیا پخپل ای قاری صاحب د زماده کتاب قاری استفتاء قلب نکوا ولو افتاک المفتون اگر که مفتیان صاحبان تا فتوی درکې غي پس مزه فنقول وی درته مونږ وایو ذکر فی حاشیه النبراس نبراس په حاشیه کې ذکر دی انعقد مجلس فی قلعه جبل ویوزکی دغر یو قلا او دی کی یو مجلس منعقد وحضر العلماء الاعلام غټ علماء حاضر والفقهاء العظام ورئيسهم پدې کې رئیس چې وکانه قاضي القضات زین الدین ابن مخلوف المالکی دې پکې قاضي القضات او رئیس صدر مجلس وحضر ابن تیمیہ ابن تیمیہ حاضر شو فبعد القیل والقال چې ډیر بحث شو بهت ابن تیمیہ فبهت الذي كفر
بهت ابن تیمیه علا جواب شو وحکم و حکم کو قاضی القضات بحبسی چې د جیل ته واچوي وکانه ذالک سنه 705 هجری و او ثم نودی بیا اعلانات شو اوازونه شو بدمشق و غیره بان من کان علی عقیده ابن تیمیه حل ماله و دمه څوک چې د ابن تیمیه په عقیده مالم لوټ کوي وینم حذر دا قتل کوي د اهل سنت او د مسلمانانو مال حلالي وینه حرامي حلالي نه دا خو اهل سنت نه خارجي او دومره لوی بی دینه سړی چې مرتد شي دغه حکم دی کذا فی مرآت الجنان ثم تاب ابن تیمیه حدیث راخ کو توبه وستا وتخلص من السجن او د جیل نه خلاص سنه 707 الک زوی مسیفیانو کتاب دی کنه د دیوبندیانو کتاب دی دیوبندیانو دا لیکلی دی ښه یاره تل لعنت دی پاغه دیوبندی چې د خپل اکابرو کتابونو نه خبر نه دی بیا هم راپاسو د ابن تیمیه په سر باندې صابون وي او داغه سر وینځي را وینځي دا بعضې کسان ما یادې چې دی دیوبندیانو سخت خلاف دی او د دیوبندیانو بېدبي کوي کله وحاش دا دی په غوږ کې ودري هغه دیوبندیان نه معاف کوم چې هغه د شیخ نشدي د ابن تیمیه او د پنځپیریانو د وهابیانو د معتزله او طرفدار خلق دي هغه دیوبندیان چې حنفیان دي د فقه حنفی نه تیر بیر کیږي نه او په عقیده کې ماتوریدیان دي زه د هغې لاسونه موچي کوم دغه دیوبندیانو زه لاسونه موچي کوم چې په عقیده کې ماتوریدي اهل سنت والجماعت او مذهب کې فروع کې حنفی خپل مشر یې ګڼم پښتو باندې پوښ خدا خو بس هغه پښتو خبره ده یو بدی یو بدنامي او وی چې رښتیا راځي وي دروغ کلی وران کړي نو بزما باره کې دومره ډېر خلک په دې بدګمانۍ کې اخته کړي وي د دیوبندیانو سخت خلاف دی وي د هغې د اکابرو بېدبیانې کوي هلکه تاسې پوه شوئ چې صحیح دیوبندیان دي مونږ خو د هغې قدردان یو دا خو چې دا کوم پکې بدعقیده خلک دي جبریوت او مجسمو ته لار جوړي د هغې ټټوانو تالي سټ دي او د هغې نه متاثره دي هغه نه معاف کومه زما قانون کې هغې سره معافي دا نشته وقال انی اشعری ابن تیمیه ویلو زه اشعری مذهب یم ما معاف کې جیل نه مې وباسئ ثم نکس عهده او بیا خپل واده سموده پس ماته که واظهر مکنونه او زړه کې چې کوم پټ ګند و هغې بیا ظاهر کو ومرموزه وحبس حبسا شدیدا مرة ثانیه دویم ځل بیا جیل ته واچولی شو او ثم تابه بیا توبه وویسته لکه اوس هم دا بعضې داسې خبره وکړي ما وی رجوع کړې ده خبره باندې پوښ ځکه هلته کمنټ ډېرې وګوري او خلک پرې ردود دومره وکړي که نه خپله هم ورته رینګ وکړي ورته وایي چې یار تا دې څه ویلي دي نو بس په سبا کښېنوي ما رجوع کړې ده پوه شوی نه یم سره د دومره غټ سر د دومره مبارکې ګیرې د ښکلې پټکي او د دومره شاګردانو د دومره دعو ته غریب پوه شوی نه وتخلص من السجن او د جیل نه بیا خلاص الی اخره واقام فی الشام و شام کې بیا اوسېدو وله هناک واقعات او شام کې بلا واقعې مشهور دي کتبت فی کتب التاریخ د تاریخ په کتابونو کې هغه لیکل شوي دي وردت اقاویلهم او اقوال رد کړي شوي دي وبین حاله الشیخ ابن حجر پوش او د حال شیخ ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه بیان کړي فی المجلد الاول من الدرر الکامنه په خبره باندې پوه شولې نو درر کامنه د اسقلانی صاحب دی په هغې کې لیکلي دي چې ابن تیمیه به عثمان ابن عفان صاحب ته رضی الله عنه ته نعوذ بالله د مال لالچي ویلو وی دا د مال لالچي دی پښتو باندې پوه او ویل به درر کامنه حواله ورکوم ښه شیخ صاحب د دې د فتاوی حواله هم ورکړې وه
چې دنه پختنه شوی د چې علي صاحب بارکه دی حدیث بارکه سوی چې انا مدینه العلم والی بابها نو دې ورته وی چې دا ایمان کې مختلاف دی اخو ماشومتوب کې ایمان راوړي دا خبره الدرر الکامنه کې ابن حجر اسقلانی کړي چې د بوي چې د علی رضی الله عنه ایمان معتبر نه دی لانه اسلم فی حالت الصغر دغه ماشومتوب کې ایمان راوړي د ماشوم ایمان د غیر معتبر دی